هندوان که مسلمان څومره وخت نور سره یو دوه میاشتې تاسو دغه له ولې راغلی ولې راغلی ورته چاره وستیو تاسو ته نه یې معلوم او تاسو دغه څه څه تکلیف ورکوو سسٹم لگا والے بچے پہ میں دے کے نہ بولیو چا کے نہ بولیو مطلب دا الٹے څنګه کوي دا فو څنګه وبو خرو یا و روټه دا الٹے چې دا څنګه سیستم کوي تاسو دا موږ له څو دوه ته زور به کوو دا څنګه زور به کوو تو کا را سوکا به کو کو ورته تاسو به وبي تاسو کی بابا هغې نام ځان ابس پرې داسې به کوو بس بس نور مکو داسې ولې کوو به دا اول کپرو اوس مسلمانان شو چې مسلمان شو نو اوس ولې نه پرېدو ا اوس ته کلا دیو اوس په ولې نه کلا دیو ا ها مکمل میں زخمی توبو باسا اوس کلمہ و یا اعوذ بالله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم من غدا کو په قران سره او سلیمان علیہ السلام په خدای باندې چې دې رند کیلا د بیا موږ ناراضو هم دلته او پات کیو ودا شو کدو کلا ودا شو درو خو بنه کی دا بس درې هفته بعد بیا راغوارم چو او کی کریم بیا بده سر من آرام را کوا دی راست دا ویډیو راست پر ریکارډ کې شو وزتی ورکو کوتی کوت شو ټول بدن وزل مې دې کولو یو شابه کولو کوم دې علا علا مې دې کولو کا مسول لار لار مت کو خلیم مې دې کولو کا علا علا شابه ها علا شابه علا علا شابه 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 علا مې دې کولو الا شبا او ستي بي اخرى تشوينا فالا باندې ويش شبا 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 الا ها الا ها ها الا شبا شبا كلاو مغلا بازي وزوت ورك وقت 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 تزا او وزت سلام الا وزا ورك وقت نوي وقت تزا ها الا ورك وقت بيعو فالا شو می دې می خدای خدای وو جګرا باندې مړ دی روزانه پرګه دا اوس خبره کا اوس اوس می نه او شاله دا لګم خوګي خوګي مغور د سبیلی نه نه اتسم نه ویلی نه سېش بس اوس کو دو سره می کار مشته تمام